دا هنر د ورځې په مناسبت په کابل کې د تخنیکی او مسلکي زده کړو ادارې لخوا د زده کوونکو د نوښتونو نندارتون جوړ شوی و. د تخنیکی او مسلکي زده کړو ادارې له لوري د زده کوونکو د نوښتونو نندارتون جوړ شوی دی چې موټر چلولو، حکاکي، کلالي او یو شمېر نورو برخو کې ارزښتمن هنري آثار وړاندې کړي دي. د تخنیکي او مسلکي زده کړو رئیس غلام حیدر شهامت وایي کابل کې په دې مرکز کې 50 تنه زده کوونکي په زده کړو بوخت دي. و از 12 مرکز دیگر مختص زنا هست، طبقه اوناس هست و 46 اینستیتوت خصوصی. هدف اداره تعلیمات تکنیکی، چون وقت کم است، من خلاصه کوتاه میکنم که تا زمانی که از همه لحاظ یک وطن استقلال نداشته باشه، معلوم است که دچار ضرر و زیان میشه. محمد رضا وایي 15 کاله کېږي چې هڅه یې پیل کړي موټر جوړ کړي، چې دا مهال یې 94% بشپړې کړې دي او هڅه کوي له هېواده بهر یې نندارې ته وړاندې کړي. شکل ارگانیک رشد کردیم تو طول 5 سال، 4 سال شما بیرون از مرکز شتاب دهی بودیم و 1 سال شد تو اینجا. بحثی که امروز در مورد مرکز نوآوری کردیم اینه که این روند دیگه اتفاق نیفته. مرکز نوآوری در واقع شتاب میده با توانایی که داره به پیشرفت یک کار. ما 4 سال، 5 سالی که هستیم، 4 سالش بیرون از مرکز بودیم و 1 سال گذشته رو در 20 نوامبر تا 10 ماه بعدیش فکر کنم جام جهانی فوتباله و این بزرگترین شوی تاریخ که هر 4 سال یک بار برگزار میشه. ما اگه بتونیم حضور پیدا کنیم تو اون جام جهانی، ما به مدت 1 ماه میتونیم خودمون رو پرزنت کنیم. دا اطلاعات و کلتور وزارت مرستیال مهاجر فراهی دا نوښتونو لپاره سیړنې مهمې وبللې چې د ټولنې او هیواد د پرمختګ لامل کیږي. اړتیا او ضرورت دی، امنیت ته اوس دې ته ضرورت دی چې موږ او تاسو ټول لاسونه سره ورکو، نظام د هغه استعدادونو حمایت وکوي چې دوی کې وړتیا سته، استعداد سته د نوښت د جوړولو او د اختراع کولو. زموږ راځي وړونو په ګډه باندې موږ او تاسو کومولادی کومعلم. د دې ادارې مسؤلین وایي لا زیات کوښښ کوي تر څو په راتلونکي کې د زده کوونکو نوښتونه زیات شي.